محترم اوریدونکو رب العالمین مو همیشه تر تازه او خوشاله ساته. دا مشکات المصابیح جلد اول په اواز د شیخ الحدیث مولانا عبدالقهار صاحب په جامع علوم القران و سنان مکمنډی کې په 2015 کې ریکارډ شو. دا به تاسو ته په خبر خار کې بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کی ناصر خان سرا ہر ساتھ ملاوی گی. رب العالمین دا اساتذہ کرام او معاونین و مرگرو دا پار بہترین صدقہ جاریہ اگر زی در بیتی نمبر یاد ساتھ ٹیلی فون نمبر 255-29-12. وَإِنِّي إِذَا نَصَبْتُ الْحَدِيثَ إِلَيْهِمْ کل نسبت دا حدیث دغه تیر سو محدثین و توکم لکویم چه رواه البخاری رواه مسلمون فانی اسندتو الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فدادا سے اگنا لکا ما چه نسبت اقللو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم نسبت اقللو یعنی دسی اگنا لکا چه ما رجال اویل سند می اویلو دا سند می مرفوعا نبی کریم علیہ السلام تورس دا سے اگنا داغی وجہ داد لئنہم دغ محدثین ترشوی قد فرغو منہ دوی دا اسناد نفارغ شوی دی سندون دوی ذکر کری دی وغنونا عنہو منگ غنیان گرزولیو مشاغ کل حدیث راوڑلو ویلی کلو دا اول نتراخر پوری دادا سے سولا چاغی امنگ غنیان کلو دا بیانا ولو دا سندنا اس فقط حوالا ہوئے وا دا حوالی نفسا دا سے سولا کتا چی دا حدیثا سندن مرفوع بیان وسردت الکتب والابواب کما سردها ما کی خستل پدی مشکات المصابیح کی کتابونا او بابونا پاغا طریقہ چکم طریقہ بانی صاحب دا مصابیح لکھولو صاحب دا مشکات او دا مصابیح پا منس کی فرقونا بیانی مخ کی ویل چی پا مصابیح کتاب کی راوی نو نما پا مشکات کی او تغیر اکو چی دا آغل امی راوی پیدا رامی اوڑا دویم پا مصابیح کی حوال نو نما پا مشکات کی وسر حوال ذکر کرنا دریم مولا تغییر عنوانی اوکو عنوانی تغییر داو چه دا شیخین و حدیثون اغا نقل کریو پا صحاح بانی او دا غیر شیخین و نا حدیثون نقل کریو پا نم دا حسان بانی نظر عالما دا صحاح و احادیثون مولا نقل کرلا پا فصل اول کی دا حسان و حدیثون مولا نقل کرلا پا فصل ثانی کی ایتا تغییر عنوانی وی شیوتا وی تغییر عنوانی سلورم تغییر صاحب دا مشکات دا کلے رے عنوانی تغیر نروس کا فصل ثالث صاحب دے مشکات راوڑے پا مصابیح کے فصل ثالث نو ندو فصل ثالث اس زیادت
پنزم زیادت چکم دے صاحب د مشکات هغه د روایات او موقوفه او روایات او مقطوعه دي. موقوف روایت او مصابيح کتاب کې نو، مقطوع روایت پکې نو. زیادت د موقوف او د مقطوع روایات او د صاحب د مشکات پاغم اختصار دے دا تغیر صاحب د مشکات کړي. صاحب د مصابيح به یو حدیث راوړي او ګوډه د توالت کو جما په حدیث کې اختصار پیدا کو کوتانه اوم ما تکمیل اکللو. تکمیل دیتا وی چه صاحب ده مصابيح با یو روایتا نیم راولیو. ما پا مشکات که ولا اغا روایت پورا کرده، پورا مراغست ده. ایتا تکمیل وی اتم تغیر ده حواله اغا پا صحیحین و کل حوالا ورکی نوچه ما صحیحین طول گتلی پا صحیحین و کدان نی دی حدیث دا پار بخاری او مسلم حرف حرف گتلی دا دین ما سوا جمع بین صحیحین چی چا کلی دا بخاری او مسلم یو دی کلی دا ما اور پسی اغا جمع بین صحیحین موگا تلا اچھے پیدا میں نکو خو پا بل جے کی میں پیدا کنو ماولا دا حوالی تغییر ہوکا ساسا برکا شایل نی اما علم کی نپا بخاری کی دا روایتو نپا مسلم کیو نپا جمع دا صحیحینو کی نهم با تغیر دا سی ماولا وکا یو روایت با پا صحیحینو کی راغلیو صحیحینو کی بنو خو جمع دا صحیحینو کی بو ما بیا تغیر کرده ری ما پخپل بخاری و مسلم چکم کتلی ری و دی اعتماد بانی می چدی که پیدا کرده نده ماولا دا صحیحینو دا عرو لی ری لسم تغیر و امادا کرده چه کلب باقی که ده سند کس خبره ده ضعف خبره ده اووی چه ده کمزوره ده نما ده کمزورتیا و لعلت بیان کرده ده نده بیان کرده ماویل ضعف پدیده ده که یو راوی ده فلانه نامه ده اگر راوی ضعیف ده داغی پا وجه ده ده ضعف ملاو ده یو لسم نمبر بعض وقت که یو روایت ده چه دو ذکر کرده ده و ماور پس زان ملکه حس پیدا نس حوالا خواقا ذکر کهی نه ماور پس ده زان وجلی ده سپا و رز و ما تا پا یو کتاب که پیدا نس نو اغازه ما سپین پریخه ده تا تا طالبا مولا سیب ده هر زمانه که ده غزیل ترالی او ده روایت تا چرت ده کتابونو ده روایاتو که اولی ده نقه حواله راواله اللہ جسر خوکا ده ما چه ده سپین زی پریخ پا ده غزیل که اولی امر ده رخیل ده کرا ده میتا تا پریخستو زما په علم کې را نه ما په خپل تتبع کې څه کمی نه دی کړی خو لیکن ما ته میلاو شوی نه دی ما مې تا ته بیاس پرېښو خو چې تا کله په یو حدیث و معتمد کتابونو کې ولیدو دغه کتاب حواله په دې ځای کې نوم ولیکه چې فلاني کې دی فلاني کې دی دا ولیکه دا بیاس سپین ځای مې تا ته پرېښوست دا هغه تغییرات دي چې صاحب د مشکات د مصابيح نه کړي
دلتا وی چس کتاب اغه ویلی او ما عمر او ما قرنګ ویلی کم فصل چې هغه په کومه طریقه ویلی او ما ولن په مکه طریقه ویلی وقت فیت اثره فیها ما اتباع کړی دا د هغې د اثر پرې مشکات کې ما قرنګ پسې تلی ما وقسمت كل باب كل باب غالبا على فصول ثلاثه ما تقسيم کړي دي هر باب خو غالبا در تخيب ځکه ځینې بابونه براشي دي کې فصل ثالث نه وي غالبا مې په درې فصلونو باندې بیان کړي اول حال بنه فصل ما هغه ته مې جوړ کړي دي اخرجه الشيخان امام بخاری او امام مسلم روایات چې دوان راغلی امیول پا فصل اول او پا باب اول کی راغلی داگه تغییر دی او احدهما یا بخاری او یا دا مسلم روایت وقت فیتو بهما اس کو تپی اعتراض وکی چه دا غربیت چه بخاری کی راغلی دا خواب داود کی راغلی رگا تا خیوازی بخاری خود اللہ دا غره ویل چې په مسلم کې لري نو ترمذی کې راغره لري صحیح واځي مسلم خو دلري دا وی بیان دی فقط د دې دو په نامو اکتفا کړی دا وقت سیفت دې هما ما د دې په نامو ذکر کولو باندې به اکتفا کړل وین اشتراکا فيه الغير اگر چې پدې کې غیر محدثین شریکان شوی دي یعنی ابو داود کې راغلی دی دغه ترمذی شمې نه دی ویلي چې رواه البخاری و ابو داود و ترمذی و ابن ماجه و غیره چې شروع شمه فقط یو کتاب د بخاری یا د مسلم می خودلی دا دیو نامه دی خودلا دا نور دی سوالی نه خودل ولعلو درجتهما في الرواية فهذه دوان شيخين يو الله للوی مقام في روايته كي ورکره كي ددنا ما ذكر شولا بس بيا حاجت دا تاكيد دا فارا بل شاتا نشتا دا مقام الله دي للوی ورکره دا غيوانينا امام بخاري كتاب تفو دنیا كي دا قرآن پس دوام نمبر كتاب دي اصح الكتب بعد كتاب الله الباري صحيح البخاري جن علماء دا مغرب علماء دا اندلس علماء ورائع دادا مسلك داده كي اصح الكتب بعد كتاب الله الباري صحيح المسلم لوي اولاني دا قرآن پس دوم نمبر كتاب مسلم دي شاولي الله سيب رايا او د متقدمین و علما و رایا چه دو بخاری او د مسلم نولان دی تیر شیو تاغی و رایا داوا چه اصح دی کتابونو فس دخلی دی کتاب نا د امام مالک کتاب موتا د مالک و موتا د مالک اگه وقتی اصح الکتب و بعد کتاب الله الباری چه دنیا کی بخاری و مسلم نو جول شه چه امام مالک پخانه سره ره اخوزو سا پیدا شوئے دے مسلم ابو خالی دیو خدا ابو حنیفہ سے اب دا شاگردان و شاگردان و شاگردان دی تو رسطہ بھی خلق دے اگا وقت کیا صح الکتب داو مچے بیا بخاری و مسلم اولی کلے شا اصح الکتب پو دنیا کی دوی اگر زیدر خدا شاہ ولی اللہ اسم رایا دارا انا صح الکتب چکم دے موتا دی مانی مالی وثانيه زيما ما أورده دي دوين فصل أو باب كي مراولي دي ما أورده غيره ما من أئمة المذكورين إمام بخاري إمام مسلم نسوا كي ده نور روايتون دي لك الترميزي روايت تي أبو داود روايت تي ده دوي روايتون مي پا فصل ثاني كي راغست دي تاكي مراغست دي فصل ثاني وثالثها او دریم فصل کې ما اشتمل على معنى الباب فدریم باب کې ما هغه روایت راوړي دي چې مشتمل دي په معنا دغه باب باندې
دا بخاری او دا مسلم چکم روایتونو دا غیب معنا مشتملو تایید دا پارمی پا فصل سالس کرا ہوئی امی ملحقات گرزولی دی مناسبات نولا گرزولی دی خسرہ دا محافظت دا شریطینا اے دا شرطون خیال مولا ساتلے دے ساخر مستلے دے دا دا شرطون خیال لکراوی دے و صحابی دے کتابعی دے اول دا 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 خیال مولا ساتلے دے وین کانا ماسورا عن السلف والخلف اگر چدا بمان من قلشوی منتا هم دا اسلافنا ام درستنو دا اسلافنا ثم انکا دا دی نفس اے مطالعہ کون کے دا مشکاتا چاگا استاجی دے کاغا طالب دے ان فقط تا حدیثا کتا یو حدیث بیانمونتا فی باب ذالکا پا دی باب کتا بیانمونتا پا مسابح کشتا سمجھے کشتا مشکات کی مشتا چاگا برا من گئیو چیزان لے مشکات واغستا بریتا وہ مشکات واغستے ہو خلق مسابح جدالی مشکات جدالی بے بوری دکی روایت شتا کدکی مشکا مختلف نسخے دیو کتاب خلق کری اگر زمانہ کی چکلمی نکلو اگر بجی جامی کی کتابونو کے تہرے کے داری ری سیبا امام محمد سیب دی کتابونو سا نسخے پرتی ری یہ نسخہ کے فیشتا ہو بلے کی فیشتا یہ وقت سم مرے بلکہ فارے پہ کتا چرتا پا مسابیح کے ہوگا تا او پا مشکات کے نو نو عن تقریر اسکتہو نو دا تقرار دا وجن با ما غرزولی چلکہ دا حدیث با مقرر راغلی پا مسابیح کے نو مسابیح کسے کم تقرارات راغلی دی نو مولا تقرار لرے کرے دے دو لسم تلید اتدام کرے دے اولا خوشو کنا اکی او ربی دو پیر را گلے دی رضی یو ذر را وڑے دی بس او امی دا تقرار دا وجہ نیدی رکڑی و این وجد تا آخرا او کتاب بل ربی چرتا پا مشکات کی پیدا کو بعضہو متروکن چی بعض اشتاب بعضی ذکر دے نو علا اختصاری ہی نو دا ما اختصار کرے دے اتا غرما کرے دے التا توالت تیرے رو او دیزے کہ چھ مقصد دا حدیث دا بیانا اولو چھ باب دا پارا کم یو دے نو مکہ زیمی تراغستے دے اس دبر تخیل لے کہ نا دا اختصار اومو دا تغیر دا صاحب دا مشکات او مضمومن الیہی تمامو یا با تم مسابیح گوری چھ آغی کے با حدیث نم راغلے او مشکات چھ نوگا تا ٹھول اگد براغلے دا تغیر ما کرے دے داول اتمام میں کرے دے زیمولا کرے دے اتمام چونکہ دا کول حدیث ذکر کونا مقصود ہوا صاحب دا مسابیحا ذکر کرے نمو نو مولا اتمام کرے نو فعن داعی احتمامنا دا بلون کی دا احتمامنا اترکوہو ما اگا طویل پریخے رے مختصر کرے ملے وَوَلْحِقَهُ دَوَجِدِ احتمام دَ شَانَّ مِي اگر لگ بولا پورا کرے رہے سے کمزے کی پورا شوے دے انتا احتمام دَ شَانُو سے کمزے کی میں غرزولے دے انتا احتمام دَ شَانُو وَإِنْ عَسَرْتَ او کتکرتا طالب او عالم خبردار شولی على اختلاف الفصلینی دو دو فصلونو زماو دا صاحب دا مسابیحو کی من غیر الشیخین فی الاول چا فصل اول کی دا شیخین و روایت ندی راغل و ذکرهما فی الثانی یا پی دویم فصل کی من دا شیخین و ذکر کرے لے نفعلم ندا پیشا لازقہ صدا کرنو نکو مخا توز دا منگ دا مطالینا سخا بارے چا منگ سمر خواری کرنے پدے لے من تا استاد ویل دا لومی دیوبند کی طالبانو یو زر یو مولی سیب کتاب لکلیو نو آغا پا دا لومی دیوبند کی اعلان وشو دا کتاب او گوری طالبانو کدی که چا فرق راویستا آغا دا اینام ورکو دری روپی اینام
بس یا طالب ویل کہ زخی گورو ما دری روپی دری شیرے ان بات وقت تیر شی ہاں علی کتاب تکیل استو دسی گورا کہ برا فیتم خیال کاو لاندی یو نقطو تم خیال کاو تش شی خدای پاک تکی وزی پیدا که کہ فیتی نقطہ پاتی شیو بس پس وار میں اولو مری جی فیتی تکی پری شیر ہے در شی وزالی بچے اینام دے وارنس دا دری روپی بچے نقد دے وارنس ندقي وجنا نفعلا بيعت قويشا أني بعد تطبعي فصد قرى لتول زمانا كتابي الجمع بين الصحيحين للحميدي إمام حميدي بخاري أو مسلم دا دوانا فخبر قلم لكلي لي وبي دوانا يوزي كلي لي أخرتين جي خاص بخاري جدا ثم خرتين تا بي دورك ملايوي جي بارا مسلم جدا خرسیگی خو جمع دو حمیدی خرسیگی کہ بخاری و مسلم پہ یو جل خرسیگی نا یو کتاب فیرا کما تا جمع دا صحیحین و امام حمیدی تا جمع والے کر و جامع الاصول و ما جامع الاصول کتلے رے و اعتمد تو بے ما اعتماد کرے رے پا صحیحین و دا شیخین و اور دوی پا مطلو زبانی صاحب دا مسابیحا فا شاغب کو فصلی اول کرا وڑے دے شماو کرتا دا فصلی اول رویت پا شیخینو کی دے پا دغا کی ذکر دے پا جمع دو حمیدی کی ذکر دے او بخاری نصفہ کی نشتا دا مسلم کو نصفہ کی نشتا دا ہم خیال لے کنا کہ دا بخاری بے لگا تلہ حرف پا حرف بے لگوری مسلم حرف پا حرف بے لگوری او د دې د فاس او لجمع بین الحمیدی او حمیدی او لبیله ګور د دنیا کې بل کار نه دغه کار نه وکړي مفتی شیخ زهری نو بخې د بویلې دا هندیه فتاوا دا هند سره علم جری جو توي دا ما اته پیری حرفن حرفن کتل سو پیری اته ظلمی حرف په حرف کتل شرعی ہندی فتاوہ علمگیری اما اتظل قتل حرفا حرفا خاجی نو دا ما بخاری بیلو قتل مسلم بیلو گورا ندید فاسا جمد حمیدی بیلو گورا جمد حمیدی کی بدا او راغلی واو و صحیحینو کی بناوا بیل بیل کی بناوا ما بخاری و دا مسلم نسخی لرا اعتبار ورکڑے دے اعتماد جمع دے صحیح نہیں بین دور کرے نمازہ کبا فسلیا ورکڑا ہوئی نہیں وَإِن رَعَيْتَ اِخْتِلَافًا فِي نَفْسِ الْحَدِيثِ او کتا چرت اختلاف پیدا کا زماو دا مصابیح پا منس کی پا نفس کے متن کی اختلاف راگے مصابیح کے الفاظ یو رنگ راگے لی او پا مشکات کے دا دغی روایت الفاظ بل رنگ راگے لی فذلك ندقى تغيير او اختلاف پا نفس حدیث کی من تشعب طرق الحدیث دا بدا دی وجه نئی چه دا حدیث کو مختلف طریقو نقل شویره سنگا نقل شویره مختلف طریقو صاحبا دا مصابیح یو طریق راگست دا او مولا دا بل راگست دا دا ورماو تا تم سبق سو منگی نشو کولی خواه ما ماغور مشکاتم گورا مصابیحم گورا دوانا گورا حرب حرب بیب کی گورا را گورا ولعلی شاید مطلعت علی تلک الروایات چی دا مصابیح کی چی کم الفاظ را غیری دی چی دا دا مشکات الفاظ کی بدل لی تا دا مصابیح الفاظ دا عبارت ما پیدا کرنی امیلتا مخیان را گئی مشکات کی چکم رویت راغل لی ما پی حوالا ورکڑی دا دا الفاظ ما لی دلی دی او چه مصابیح کی پکم الفاظو نقل لی دا ما پیدا کرن دی اللتی اغا الفاظ او سالکہ شیخ رضی اللہ عنہ چه شیخ سے پاگی رفقا کرن دی دا ما پیدا کری حوالا ولنی او فدس الفاظ مکتا لی دلی دلی وقلیل ما تجدو دیر لگ تیری بس پیدا کی اب دیر یو قلیل پا معنی دا لگ دی
چه تنوینم که ده پاس آراشی تنوینم تقلیل راولی نو چه کموالی که کموالی ریشی که خکم شی کنه او چه بیا و سمیمم ده تاکیر ده پار راولی و ده قلیل نپچونه جوشی آسی معمولی که شرط یو زینیم راغلی و ده غد شیز نو پچونه جور دری تاکیر کی قلیل ما دیر کمیل با توینی اقول زبوی مچما وجد تو هازه الروایت دا روایت ما پیدا نکتو تی کتب الاصولی دو اصول پا کتابو نکتو تا ما بیانمو زب تا براشو خو دیر کم کم بل راش فا اکثر روایاتو میور لحوالا ور کرده او وجد تو خلافها فیها یعنی بلی دلی داغی خلاف روایت با میری دلی که با مسابیح کی ذکر دے تا بڑیر کم کمی و اذا وقفت علیه چه کلتا که خبردار شولی نفنس بالقصور ایلیا ولداد کمی ما تا نسبت کوا که تا نسبت کوا لقلت درایت از ما پو یکم دا لا الى جناب الشيخ صاحب ده مصابيح ته مکاو تاسو دي خلقو دي آداب تو گوره حیران ده کنا خپل ځان په بارا کې د نقصان نسبت به ځان ته کې ما ته نسبت وکا ای شیخ ته ما اگر چه استاد یې نه ده زمانه ډیره بدله بدله تیر شي خو ادبی خلق ده زمون په زمانه کې خپل ځان ته خلقو دا قرآن او دا حدیث موافق سره وی او بل کس تا چه دا مخالف دی اگر تا دی یهود و پندت وی یا کافر یا مشرک او یا دی یهود و پندت دا سی انداز روان رفعه الله قدره فی الدارین اللہ دی دا شیخ درجه و چه تا کی پدوان و جهانون بان حاشا لله من ذالکا بری دے دا شیخ سیب دا نقصانات ہونا اللہ دی بری اسد دا دا کمین نسبت ماتا وکا دا ہوا جستا با مطالعہ کمی اور دا شیخ با مطالعہ دے رضیاتا رحمہ اللہ رحم دی اللہ پاکو کی من پا اگا چابانی دا دوا ماو تا تدخا وانا چه دا کار توکی اذا وقف على ذالک چه تپا دی خبر خبرداشی یعنی حوالا پی ما ذکر نکلا یا کمزورتیا پی پیدا شولا تپا خبردار شولی من نبهنا علیه من تی دی خپل قصور اگاهی راکا حالا که جوان دیو ما نراب سراشا قریبم دل ادار کما او شکری با دی آداء کم دی گیری ندی زار کم کتا من پا خپل غلطی پوی کن او چه کنا او کمل شیلو مستمان آل راشی خوب اوه وچه دی که صاحب دا مشکاک خطا شوی ری صاحب دا مصابیح پا که حق ترسید لی ورشدنا طریق السواب او اغا چا بانه دی اللہ دیر رحمو کی چه منتا نیغ لار منتا وخی یعنی او سلیر از آغیر عدادادا چه ما دا دخپل غلطینی پا گوتا کی دسی سلیتا دی خودی پاک نیغ لار وخی فزاقی وجنا چه چای و سلیتی غلطی و چا در پیوی چه دا جیدا خطایی دا نو پا غبا نو غسکی گا ما نا حق لاری توقو دلا زدتی مرازا چه زدتی راش بد ردو تویوی او دا مناسب دایو چې دا چاپ مخی وایما منگ تا استاز ویلی چه منگ یو جماعت کی دیرو اگا جماعت کی چه با امام منز کولو منز کی بیویلی و شمس و ضحاها صورت تکنا دی و ضحانا بیشد ور کولو و شمس و ضحاها اخدا یا پاکا دلتا خوشد نیش او سکو ورطویخا فنش یوازی مرتوی خپنشی که ده خلق و مخشو تا نبیو نبیو نخپل تالیبم یو کشا تالیب پیکو سوش کارو که تالیبا چکل ده استادی کمری تزمگران نواترو نتبا قرآن شریف راوالی و ده صورت راوالاوا
اور داو استاد دا سے سنگ رے وجہ بے تاس ہوئے ماں وا بے اور اختا خیرے خود سے بے تنوع چیزیں کپنی سے استاد مسر ناس تو او هغه طالب یو معصوم قرآن شریف راوړو وایي چې دا دی څنګه دی ما وایي دا دی والشمس وضحاها وضحاها ونه وې شت پکې نشته دی چې هغه کشرم ښه پېکه دا د خوا اورېدل ماښام کې ویو والشمس وضحاها وی مونږ دا کار وشو ولم اعل جهدا ما کمی ندے کرے پڑے خپل کوشش کی فی تنقیری پڑے صفا کولو کی یا پلٹولو کی تنقیر تفشیش تا ہوئی تفشیش تا کتابونو کتل دیکھ ما گورا ما کمی ندے کرے و تفشیش دا تفشیش دا تنقیر دا پارا عد پی تفسیر دے بے قدر الوسعی دا خپل وسعی پا اندازا و طاقت یو دا طاقت کو اندازہ و نقل تو ذالی کل اختلاف ہو دا کا اختلاف ما نقل کو کما وجد تو لیکن ما چی سنگ مندلے دی رمانی سی لکلے دی و ما اشار علیہ رضی اللہ عنہ کلی تا چی اشارہ کلی دا صاحب دا مصابیح چی غریبی ویلے لے ہوتا یہی وقت ضعیف ویلے لے یا ہوتا غیری ہما بل لقبی ورکلے لے نو بینت وجهه غالبا نما بل تغیر پکی دا وکا اگر امی وجه بیان کرے دا دیوی غریب دے نما ولا دا غرابت وجه بیان کرے دیوی ضعیف دے نما ولا دا ضعافت وجه بیان کرے وما لم یشر الیه او چکبو تا دی اشارہ ندا کرے مما دغ کتاب نے چکوصول کی دی ان ترمیزی کی ابو داؤد کی بیحقی کی راغلے رے فقط خفیتہ فی ترکہ زم د د پر ترک پس تلے ما ان چ دل تاولے نہ دے او د ترمیزی او د ابو داؤد او د بیحقی روایت تے مام پک بیا نور سرے نہ ویت کی نیما الا فی مواضع مگر بعض مواضع کی دس نہ دی ویلی او ما و طبع بیان کرے رے لے غرازین دو سو غرازون دو وجینا و روبا ما دیر پیرے تا دیر کمزل تجدو تبا بیا موزی مواضع زینا محملتا خالی بے بے موزی محمل دیتا ہوئی چھ ما با پریشی ما آپ کے خط نہ دیکھ رے سپن بھی پریشی رے وزالک حیث و داب اغزیوی لم اتلع على روایتی ہی ما تا خبرداری دا دا روایت ملاو چوی ندا تا ما سپن زی پریخیر فترکت البیاز آمی سپن پریخیر فا این عصر تا علیه طالبا کدغی حوالا بانی تا خبردار شولی فالحقه بهی دیسر ملحقه کا حالا بور پسر آوالا او کاتب تا گورد اجازه نشتا کاتب اگستین دے ختم کی نا اکادا گورا مصنف پری خیرے قصدن دے عالم تو پری خیرے چھ عالم عزیز الارالی او پزے خبردار شلی اقا کتاب حوالہ دی اسپین دے کیوں لکھا کاتب دے دا سنکل چھ اسپین دے کیوں ران سن اگا دے کی خط شروع کی نا گورا اما سب کار کوا دا اعلی جدا کاتب کو مولای جدا کن نمرو کو پیگی گنا کسی سپین جے کسو نکتا پراکارا دکی دا سپین پری خیر فالحقه بی احسن اللہ جزا اکا اللہ در لدیر خل بدل در کا وسمیت الكتاب ما کتاب تین خصد ناما بی مشکات المسابیح تاختدم مثل دلاتین دلا نادم مشکات دا احادیثو دا مصابیحو پسان در آگانو دا لاتی منو و دا زمان کتابو لیو تاخکا شولا و دا لاتین چه پا تاخکا کی پروزی محفوظ حوالی را علا محفوظ شو روایت راغی محفوظ شو و اسأل اللہ توفیق دا اللہ نا توفیق سوال کو مدی عانت و دا هدایت و سیانتا و دا محفوظ کیا دا زلتنا و تیسیرا مقصده دا آسان والی سوال دا اللہ نکم چما کم کار قصد کرے دے
اور دا سوال دا اللہ نہ کو ایر فعنی چی ماتا نہ پرا چی فی الحیات پر جن کی و بعد المما او دا مرنا پخیر علی راک و جمیع المسلم طول مسلمانان و او مسلمانان تو خدو لیا ورگ اس طالبات پیدا سو اغیل انتو خدیر نہ پا ورک للا طالبانو لیا مورک حسبی اللہ کافی اللہ ما علی را و نعم الوکیل خکار سار زمارے ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم نشتا گردی دل زمنگا دا خطاینونا او نتاقب زمنگا شتره پا حق ترسی دلو بانه مگر پا اللہ رب العزت مدد بانی دی چه دا غلبی والا ذات تے او دلیر الوی حکمت والا ذات تے